د سیمې، هیواد او د نړۍ تازه خبرونه هره غړې د کندوز رادیو څخه مه هېروئ. سلامونه او وخت مو په خیر. پام راړم د کندوز رادیو د دې سات مهمه ورستۍ خبرونه ته. نن چهارشنبه د غویي دریمه نیټه ده چې د 2025م کال د اپریل له 23مې نیټې سره سمون لري. روانه خبري غړۍ د تضاد د جلیل احساس وړاندې کوم، خو په پیل کې هم د څو مهمو خبرونو سرټکي. 1.5 میگاواټه برېښنایي شبکه په عمري کم تورخم کې جوړه شوه. په کندوز کې د اوبو رسولو سولري شبکې چارې پیل شوې. په پنجشیر کې د زمرد 21 نوې معدني ساحې تثبیت شوي. او په غزه کې د اسرائیلو په هوایي بریدونو کې 18 کسان وژل شوي. اوس هم بشپړ خبرونه. 1.5 میگاواټه برېښنایي شبکه په عمري کم تورخم کې جوړه شوه. په تورخم کې د عمري کم لپاره د 1.5 میگاواټه برېښنا شبکه د 5 میلیون افغانیو په لګښت جوړه شوې او ګټه اخیستنې ته وسپارل شوه. د دې شبکې د پرانیستو په مراسمو کې د برېښنا شرکت عمومي رئیس ډاکټر عبدالباري عمر وویل چې د شبکې له بشپړېدو سره د کم ټولې خیمې روښانه شوي دي او کورنۍ له برېښنا څخه برخمنې شوي دي. هغه زیاته کړه چې اسلامي امارت د خلکو لپاره د اساسي خدمتونو وړاندې کولو ته ژمن دی. په یادو مراسمو کې د ننګرهار د والي مرستیال او د طبیعي پیښو سره د مبارزې ملي ادارې رئیس هم ګډون کړی او د برېښنا شرکت له همکارۍ مننه وکړه. دوی وویل چې اسلامي امارت له هغه افغانانو سره چې هیواد ته بیرته راستانه شوي د ژوند په ټولو برخو کې لازمي اسانتیاوې برابروي. په کندوز کې د اوبو رسولو د سولري شبکې چارې پیل شوې. په کندوز ولایت کې د کلیو بیا رغونې او پراختیا ریاست د نړیوال بانک په مالي ملاتړ او د آغا خان موسسې په تخنیکي همکارۍ د خان آباد ولسوالۍ په موسازۍ او جمانچي کلي کې د 250,000 امریکایي ډالرو په لګښت د سولري اوبو رسولو شبکې جوړولو چارې پیل کړې. د کار پر مهال لسګونه کسانو ته د کار زمینه برابره شوې ده او د شبکې تر بشپړېدو وروسته به دغه کلیو 590 کورنۍ پاک اوبو ته لاسرسی عمومي. په پنجشیر کې د زمرد 21 نوې معدني ساحې تثبیت شوي. د پنجشیر د قانونونو او پټرولیم ادارې ویلي چې په دغه ولایت کې د زمرد 21 نوې معدني ساحې تثبیت کړي دي. د ادارې رئیس ویلي چې دوی هڅه کوي د قانونونو د استخراج چارې پراخې کړي او د پنجشیر او نورو ولایتونو اوسیدونکو ته د کار زمینې برابرې کړي. انجینر نصر الله کاوش چې د نظارت ټیم غړی دی وویل چې د تیرو وختونو پرتله د کان کیندونکو شمیر 40 سلنه ډېر شوی دی. د یادونې وړ چې دا مهال په پنجشیر کې 600 معدنونه په رسمي اسنادو او مسلکي جوازونو فعالیت لري. او وروستۍ خبر دا چې په غزه کې د اسرائیلو په هوایي بریدونو کې 18 کسان وژل شوي. په خان یونس کې د اسرائیلو د هوایي بریدونو له امله 18 کسان چې 2 ماشومان او 2 ښځې هم پکې دي خپل ژوند له لاسه ورکړی دی. د غزې د روغتیا وزارت چارواکي وایي چې د بریدونو له پیل راهیسې تر اوسه شاوخوا 50,000 فلسطینیان وژل شوي او له 100,000 ډېر نور ټپیان شوي دي. د غزې دولتي رسنیز دفتر وایي چې شاوخوا 1,800 کسان د ویجاړو ودانیو او کڼوالو لاندې لا هم ورک دي. د جګړې له امله زرګونه کورنۍ له خپلو سیمو بېځایه شوي دي او د بېځایه شوو په کمپونو کې د اسرائیلو د بریدونو تر ویرې لاندې ژوند کوي. د کلابندۍ له امله په ځانګړي ډول ماشومان له سختې لوږې او خوارځاکۍ سره مخ دي او مرستندویه بنسټونه د بیړنیو مرستو غوښتنه کوي. دا د دې مهال مهمه وروستي خبرونه. تر بیا ښه وختونه لویه لا عمل شه.